بالکل شاروخان سره لیدنه زما خواهش شو چې زه ورسره وګورم، بیا د ټیم ته زه راغلم او د ده د سترګې د لیدو ما ټیم دپاره لوبه وګټله. کله چې راغلو لاندې په لومړی سر کښې خو چې ګراونډ ته راکته شو ما سره چې څنګه لیدنه وکړه، ما سره په اول ځل کښې ما سره دی څنګه میلاو شو، ته یقین وکړه چې داسې یو احساس یې ما ته راکړو لکه یو څوک چې درنه ورک کړي ډېر وخت بعد او یو ناڅاپي سره پیدا شي، هغه ډېره مینه په خپل منځ کښې. نو ما ته یو داسې مینه راکړه لکه بیخي ما داسې فیل ونه کړو لکه خپل ورور یا د خپل وطن مشر یا چا سره چې ما ملاقات کړی، دغه ټول وجود مې داسې بلکل بل لکه مې احساس وکړو، ځکه چې یو داسې چا سره چې ما خوبونه لیدل هغې چا سره ما داسې په یو عجیب انداز سره ملاقات وشو. نو ده ما ته ډېره زیاته مینه راکړه او ما ته خپل هم دا خبره وکړه چې موږ داسې ټول د یو ځای یو، هر څه رسم رواج هم یو دی. نو ما ته ډېر خوند راکړو دې خبرې، او کوم رقمې انسان چې دی څومره ښه انسان چې دی و خدای شته ډېر زیات د متاثره شوم. او بیا چې کله پویلین ته راغی بیا ما سره په خپله ژبه باندې زمونږ په دري ژبه باندې ما سره دا خبره هم وکړه چې نامې شوما چی یاست، یعنې په خندا کښې وویلې چې دا ما زده کړی دی ده وویلې. نو ما ته ډېر زیات خوند راکړو او ډېر زیات خوشحاله شوم چې الحمدلله داسې یو څوک چې په دنیا کې یو غټ نوم لري هغه زمونږ په ژبه باندې زمونږ په دري ژبه باندې یا پښتو ژبه باندې خبرې کوي. نو حقیقت کې چې یو ډېر د خوند او پښتو خو یې در سره ونه ویلې کومې توره یا لغات، ځکه بوختیاوې به ډېرې وې، ګڼه ګوڼه ډېره وه، هلته که داسې څه ونه شول فرصت پیدا نه شو. نه ما غوښتل چې زه غواړم چې لکه نیکسټ هغه کښې ورسره ملاقات وشي زه غواړم چې ورسره پښتو ده وم ویلې چې زه پښتو باندې خبرې کولی شم، یو ده خو هغه خبرې ما ته ونه کړې. ده په دري باندې ما ته دا خبره وکړه چې نامې شو ما چی یاست، هغه ویډیو هم شته دی، ما ورته زما نوم ګربز دی. نو دا یو زما دپاره ډېره د خوند خبره وه چې زمونږ دري ژبه یا پښتو ژبه هره ژبه چې زمونږ تاسو د وطن ژبه ده څوک ما سره خبرې کوي. نو حقیقت کې زما دپاره ما ته ډېره یو زیاته انرژي راکوي، ډېر زیات خوند ته اخلم نن چې لکه ملاقات مې ورسره وشو. او یا دا یو یا هر څوک ول نو زه په خپلې پښتو او دري ژبه کښې یو څو خبرې ورته ښیم او پرې کوم به انشاءالله. او دا خو ستاسو لومړی ځل و چې ده سره مخامخ ګورئ او روغبړ ورسره کوئ؟ او بالکل د ده سره زما لومړی ځل و چې ده سره ما ملاقات وشو. او دی خو مخکې هم ستاسې د لوبې د لیدو دپاره نه و درغلی، فکر کوم دا لومړی ځل و چې د خپل ټیم د ملاتړ دپاره هلته لوبغالي ته درغلی و، او تاسې له نږدې ستاسې چکې هغه پنځوسیزه هم له نږدې کتلی وه. بالکل زمونږ میچ ته راغلی و، هلته ناست و، د میچ نه مخکې راغی بیا زه بیټنګ ته لاړم، زمونږ بیټنګ یې ټولو کته بیا چې راغی ډېر زیات زه تشویق کړم، ما ته ډېرې زیاتې خبرې وکړې، ما ته ډاډ راکړو چې هر رقم ته دلته چې په مونږ کوم خدمت کېږي سپورټ هر څنګه سپورټ تاسو ته پکار وي زه دلته یم، ما ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسې. بل دا هم راته وویلې چې ستا په راتګ باندې زه ډېر زیات خوشحاله یم زمونږ ټیم ته. نو یو داسې شی خبرې راته وکړې چې زما هغه زما کانفیډنس یې بیخي زیات راته لوړ کړو او زما هغه انرژي ما داسې سوچ وکړو چې یعنې دا سوچ مې ونه کړو چې زه یو داسې څوک یم چې یا اوس کرکټ ته راغلی یم، لږ کرکټ کړی دی یا ډېر کرکټ کړی دی. ما ته ډېره زیاته انرژي راکړه د خبرې او یو ښه احساس را د ټولو هر یو خبرې. او مخکې دې کله داسې فکر کوو چې ښایي یوه ورځ په دغسې یو نړیوال لوبغالي کښې ولوبېږي او د داسې فلمي ستوري لیدل هم درته مهیا شي یا برابر شي چې تاسې ډېر مینهوال یئ، فکر دې کوو چې ممکن داسې یوه ورځ راشي؟ شروع کښې خو ما مخکې دا خبره یو ارمان و یو خوب و چې ما ویل کاش چې دا کار داسې وشي. نو کله چې بیا ما کرکټ شروع کړو کرکټ ته راغلم الحمدلله چې کله ما د افغانستان دپاره کومې لوبې وکړې شروع نه بس بیا یو خواهش مې پیدا شو په زړه کښې ما ویل نه انشاءالله چې هر څوک دا زه صرف ځان دپاره نه هر څوک چې خواري وکړي هر ارمان لري هغې دپاره خواري وکړي دا امکان نه لري چې پوره نه شي الله هر څه کولی شي. نو ما چې کله د افغانستان دپاره ډیبیو وکړه نو هغې ورځې نه دیخوا زما په ذهن کښې او په سوچ کښې هم دا یو ټارګیټ و چې زه به د افغانستان دپاره او هغه شی کوم چې د افغانستان نوم پکښې یادېږي
ځکه که تاسو وګورئ چې کله مونږ ګراوند ته راوځو زمونږ د پروفایل سره په سایټ کې هر څوک همدا نوم اخلي چې مثال کا رحمن الله ګربز دی که راشد خان دی او کابل دی همدا نوم ورسره اخلي چې رحمن الله ګربز پرم افغانستان راشد خان پرم افغانستان یا محمد نبی پرم افغانستان هر یو نوم چې اخلي او همدا افغانستان نوم ورسره اخلي نو دا یو زمونږ دپاره ډېر د خوشحالۍ خبره د افغانستان ټول ملت دپاره د خوشحالۍ خبره ده چې په داسې یو لیک کې چې په مولیناو مولیناو خلک یې ګوري نو هغې کې د افغانستان نوم یادیږي نو الحمدلله دا آی تینک د افتخار خبره ده. او ګمان کوم چې د کله ستاسې چکې او څلوریزي په میدان کې کتلې اتمن چې دی کله در ښکته شو میدان ته درته ونه غږېده ستا په پنځوسیزي یا ستا په شاټونو څه درته ونه ویل؟ ولې نه ما خبره مخکې وکړله چې زه ډېر زیات تشویق کړم ما ته ډېره زیاته ډډګرنه را کړه ما ته ویل ستا په راتګ باندې موږ ډېر زیات خوشحاله یو او ستا راتګ زموږ دپاره د ټیم دپاره ټول دپاره یو ری ده نو انشاءالله خدای ده وکړي چې زموږ تاسو دغه فیملي د ډېر وخت دپاره همدغه شان د کنټینیو وساتلی شي ما هم ورته دا ډاډ ورکړو چې انشاءالله زما به ټول کوشش همدغه وي چې د خپل ټیم د پاره خېلو به وکم او د ټیم سره تر ډیر وخت پورې پاتې شم نو ګورو چې سکیږي مخکې د اعلی کارونه دي چې هر سکیږي زمون کوشش او مهنت هم دغه چې د خپل ملک او د هر څه خیال وساتو د خپل ملک عزت وساتو او د خپل ملک لپاره د هیوادوال لپاره خوشحالي ورکړو. او ګربه صاحب دا څوم کال دی چې په آی پی ایل لیگ کې ګڼ شمېر افغان لوبغاړي لوبیږي او خو کله چې دغسې پېښې کېږي د نړۍ مشهور خلک ورځي لوبغاړو ته خبرې کوي روغبړ کوي دا بیا بیل حس لري ځوانان تشویقوي فکر کوي چې ستاسو لوبېدل یا د راشد خان یا د نورو لوبغاړو لوبېدل په آی پی ایل کې ښایي بیرته په وطن کې نور ځوانان وهڅوي چې هر څه شونی دي په دې وطن کې یوازې خواري غواړي؟ سل فیصد هم دا خبره ده ځکه چې اول سل کې زل کې چې راشد کله هغه ته راغی آی پی ایل ته مجیب آی پی ایل ته راغی نبی آی پی ایل ته راغی مونږ هغې ټیم کې نو مونږ ته هم دا احساس پیدا شو چې انشاءالله یو داسې ورځ به راځي چې ډېر لوبغاړي به د افغانستان نه په آی پی ایل کې لوبېږي. بیا د بیټسمن دپاره از بیټسمن که تاسو ته پته یوازینی زه یم چې په افغانستان طرف نه په آی پی ایل کې ما زه بیټسمن لوبېږم نو بیټسمن دپاره ډېره سخته وه ځکه اکثره خلکو همدا ویل چې د افغانستان نه به بیټسمن ډېر مشکل راوځي چې هغه په آی پی ایل یا په غټو لیګونو کې لوبه وکړي. الحمدلله د ټول افغانستان دپاره د افتخار خبره ده چې نه دا یوازې دا چې زمونږ سپینران لوبېږي په آی پی ایل کې زمونږ ماشاءالله فضل حق پس بلر دی کما وګوره بیټسمن یم او راشد خان سپینر دی محمد نبی هم دلته ټیم کې مجیب و زمونږ ماشاءالله نور احمد ینګ ټول به پېژني. دا یو د افتخار خبره ده نوین الحق هم دې کال په ټیم کې شته نو دا د افتخار خبره ده چې زمونږ پس بلران سپینران بیټسمنان هر څوک په آی پی ایل کې شامل شول دې ځل. او تاسې چې کله طبیعي مخالفو لوبډالو کې یاستئ تاسې په یوه کې مثلا نور افغان لوبغاړي راشد خان او نور په بیلو لوبډالو کې دي کله چې سره مخامخ سي نه پوهېږم چې تاسې تر اوسه سره مخامخ شوي یې که نه خو که سره مخامخ شي بیا یو د بل پر ضد باندې چې لوبه کوئ یو بل سره ټوکې ټکالې کوئ څه وایئ سره داسې یو څه راته ویلی شي؟ داسې ده چې زه او راشد خو تر اوسه نه یم مخامخ شوي زه په ضد سره مخامخ شوي نبی سره مخامخ شوی یم نوین سره مخامخ شوی یم صرف زه او راشد نوین سره مخامخ شوی سبا زمونږ او د راشد د لوبه ده خدای وکړو سره مخامخ شو او یو ښه لوبه ولرو دواړو طرف ته یو هم زما هم د راشد دواړو پکې خیر نو دواړو خیر به څنګه پکې کیږي دواړو خو نه شي ګټلای یو بدای پکې مونږ لوبه وګټو راشد خلو خبر پامې سوکې او زم خو خلو به وکم نو هلته سره ټوکې ټکالې کوي په لوبغالي کې یو بل سره ولې نه مونږ خو کرکټ ګوره کرکټ د مینې او د یووالي لوبه ده هر ځای کې ده هر څوک مونږ کا په خپل ټیم کې هم ډېر مینه محبت یو سره لرو او کا په بهر لیګونه کې لوبه کوو کوشش کوو چې چا ټیم د پاره لوبه کوي هغه د پاره سل پیسه د خواري وکړو نور پاتې شو زمونږ خپل مینه محبت دا زمونږ نه هیڅ ګم نشي اخیستلای د دنیا هیڅ ګم نشي زمونږ یو فامیل دی زمونږ یو ورورولي جوړه شوې ده په خپل افغانستان ټیم کې د هر یو لوبغاړي سره نو دا زمونږ نه سګم نشي اخیستلای زمونږ مینه محبت او زمونږ ګب شپ تر ټولو مر پورې ان شاء الله. نو کور ودان ګورباز صاحب هم داسې دی مینه محبت جاری وسه.